سلامونه خلکوغږ ته ستړي مشي د خلکوغږ د دې ونې خبرونه کې په جلال آباد ښار کې په سیمساری توکو هغه عکسونه چې غیر اخلاقی دي او د لوی لارو پر سر لګیدلی د غلطه خزینه او نارینه په لوی لار تګ راتګ کې او د لارې پر سر په کراچۍ او غیر اخلاقی عکسونه په د سیمساری پاجناسو لګیدلی دا چې زموږ او ساسي د پښتنو په 15000 کلن د غیرت په تاریخ تور داغ دی په همدغه خبرونه لرو دا چې مسولیت د چا دی ولې د لوی لارو پر سر غیر اخلاقی تصویران لګیدلی مخنیوی نه دی شوی خلکو د پاره څومره رنځ تکلیف دی زموږ د فرهنګ څومره خلاف دی د اسلامي اصول او شریعت څومره خلاف دی دغه ټول د خلکو غږ د دې ونې په خبرونه کې راسپړو زه یې مال ظاهر یم او د کمرې په برخه کې راسره زبیر سهار ملتیا کوي تاسو هم راسره پاتې شئ زموږ خبرونه تر پایه وګورئ درنو لیدونکو دغلته لدی دکاندار ماما سره غږی ګوچی د غیر اخلاقی تصویرانو یا غڅ چې زموږ د فرهنګ خلاف دی دغه تصویرونه راوستل څومره بد تاثیر کول شي او دوی ولې مخنیوی نه کړی ولې د مناسب ځای کې نه خول کیږي له دوی پښتو سره پات شي السلام علیکم کاکا خیرت دی جوړ خیر کاکا نن دی واخله او څومره وخت کې د سوداګری کې د سیمساری دکان نن هتی زولاده او پینځه شپه کاله وشو په دې کې د دکانداري کومه کاکا لار کې موږ تاسو پښتانه یو 15000 کلن تاریخ لرو د غیرت کیسې مو په لار او بر دي او په نړۍ کې د پښت کڅوک د غیرت خبره کوي نو د غیرت هغه قوي مدیان موږ پښتانه یو مګر دې په کله فکر شوه دا چې د باډیان تاسو د لارې په سر لګولې دي تصویر مثلا د نیکرې چوتی وغه کیسې موږ پنا لګولې دلته چې کله یباندې نه ښکاری چې کله ګاک رانه نه وځي یا مشتری رانه نه وځي نو هغه اوی ته ښکاری چې اوی ته موږ ورکو داسې لري کله تاسو یباندې ګوره کراچۍ ګانو کیسې کوم زوړې دی وایي یباندې کړی هغه شان موږ نه دی لګولې موږ دنه لګولې چې کله سړی رانه نه وځي دکان ته نه بار لاغینه ورته ښکاری چې دغه شي دا خو زبیره ته دا واخل وروره دا خو ښکاری لا هغه ځین هم ښکاری کنه بس دا به ان شاء الله لري کول دي نه دینه باغ خکار خونه دي خکار نه دنه نه نو کچیر ته چا ارتیا ای داخلي خو تاسو ته پټم ویل شي چې دا راته راک زین نور دی ویان تاسو خرڅوي چې مثلا یعنی زمنګ په فرهنګ باندې زمنګ په غیرت باندې تور داغ دی او موږ تاسو تر هر څه ډیر په د غیرت قرباني شو یو مگر غیرت به بیرته دغه شان قرباني دی صحیح خبره ده مخنیوی به کو بالکل به خکار خونه دي خکار نه دنه دا وګوره لیدونکو تاسو دغه تصویر ګوره زه ډیر زیات خجالت یم په دغه باندې په ډیر زیات خجالت کېږم چې زنن په تاسو دا شیان ګورم خو چون ضرورت او دا یو ارتیا د ترسو مخنیوي وشي موږ دې ارتیا په اساس لیدونکو تاسو خایم په دې پویږو چې که په تاسو زه دغه غیر اخلاقی تصویران ګورم دا خپل موږ لوی تیر وطن کوو مګر موږ دې یو مجبوریت په اساس کوو چې د دې مخنیوي وشي اوس ک دې دکانونو ته یو سیاسي راځي او دا حالت ګوري او دا تصویر دلته لګیدلې نو که تاسو فکر وکړئ که زما د کور سیاسي یا ستاسو د کور سیاسي په تیریږي دغه تصویر په دې تصویر سترګې لګیږي هغه به څه احساس کوي او هغه دکاندار به څه احساس کوي چې دا شی لګولې او د سیاسي سترګې په لګیږي یا د یو ځوان سترګې په دې لګیږي او دا شی انګوري اخلاقی فساد د زمینی برابرۍ د دي او د دې بیم کور دانه د شی خو دلته لاندې گذار کړی دغه حالت ده نو دا کیسې دي دلته په دې کوسو کې دا حال ده بیا خو باندې کیږي کاکا بیا باندې کیږي تاسو ډیر مننه خیر مخه دي لیدونکو دا زنه پویګم باور وکي زه خجالت کیږم ما ته شرم راځي چې زه په تاسو باندې دغه شان ګورم ځکه په یو ډول باندې موږ په خپل د دې لپاره داسې معلومیږي چې ګینی کمپاین کړي خو زه بیا هم وایم چې موږ دې ویړتیا په لحاظ کوو تر څو دغه شان مخنیوي وشي ښه دا باډي لکه روغه دی وی پیغلی د وجود اندامونه او دی وی پیغلی لباس ورغسل شوه د دلی د او دلته نندارچان پرتل 17 پرتل پردی په ډاډه باندې نندار کوي نو وروره خکار کوي دا کار خده دا راځي دام دې لپاره مجبور چې دا ګډي پکې ګډي کې لباس واچي زوړندې هم دلته باید کې د دلاره په سر لکه دا تا چې اوسې دنه دکان کې زین نشته بالکل نو چې دکان کې زین نشته ته خو دا خويندې تیریږي دا خت خجالت کېږي نه خفه کېږي نه چې یوې خور سرګې په دې لګيږي دا لکه د وجود اندامونه بیل معلومیږي جوړ شه دام دې لپاره دې ته باندې دام دې لپاره خو جوړ شوی دا خو دکان کې خرڅوي دکان کې زین نشته چې دا بدل کې دا بار بس دلاره په سر باندې چې لګي ښه کار دې مارکیټ دلاره سره او مارکیټ ته خو خويندې زی راځي کنه بالکل نارینه زی راځي
دا چې خرس کې دا ودینه کولاوي کنه صحیح دی هغه ناس دا غي په مخ کې کولاوي کنه دا وړي بل دکان تلته به کولاوي نه زمنګ پدې کې مشکل نه لرو چې دا خرس نشي اول خدای لباس زمنګ اساس فرهنګ نه دی تاسو راوړی چې دا خرس دا ودینه کولاوي کنه صحیح دی دا چې دینه کولاوي خو ما خويندې بناسي کې دکان کې کولاوي او کبار کولاوي کولاوي خو به کنه کنه دلته خو ټول خويندې خدام دی بس نه راځي چې وازی هم دا شیخ لیکنه ټول ځوان دي اتمن دی کې هر خور چې دلته راځي خو د لباس پس خو نه راځي کنه ار خو چې چا په کار دی خو هغه دکان تم درځي دکان کې بالکل خو دکان کې چې کولاوي کنه هغه بناسته کنه هغه ته به تز ما خبره واوره زه دا وایم چې دلته چې ټول خويندې راځي د سودا پسې د ټول خويندې غ لباس نه په کار ټول خو دا شې نشي لیدل کنه دلته خو ډېر د غیرت د کې دلته خو زما استاد شیرزاد نوم خويندې راځي ل چپلیار نوم راځي هغه چې د خپل د ډیر حیا او عزت د خپل دوستر کې چاته نخ کار کوي فکر نه کوي چې دا به غوی په لوی لاس باندې دا وه چې سبا غوی دغه لباس او کې په ټولنه کې فساد خپور شي دا چې به دې دا واره د ولدي بن شي ځکه چې دا د دکان کې ځوړند دی زپ کې سیټ ځوړند دوم ملامت شو ته با خو را واره شي د دکان کې کېد کنه په بلاره په سر خو مخ دته لاره په سر مې سي زه تم دا بود نه کې دا سیټ یو سو خوخ کی او زه دا کولم د دې اندام بیم خکاری کې نخ کاری خزه سي ضرور زه وایم ام دا یو قضاوت تم وکړه که چیرته زما خبره در باندې بدونه لګیږي که چیرته ستا خور راضی یا ستا مور راضی یا ستا میرمن راضی او په دغه سی لباس باندې دلته سترګي لګیږي نو تی منشی تیز غمی تیز غمی دا مودرن زمانه دا څوک دا سی لباس غواړي چې هغه مودرن یعنی کستا زه نه وایم یعنی کستا خور ستا مور یا زما خور مور زما ته خدای زغم نه دی تیز غمی د خپل خور د پاره داس غمی چې دا نه د بل چا لپاره ولي بل چا لپاره نه د بل چا لپاره خو دې لګولي کنه د بل چا لپاره خو دې لګولي ما ته ویل چې دا د کیس وړان نه کې نخ یعنی د ځان لپاره دی پښتو دا د ځان لپاره دی غیرت دی مګر د نور لپاره نه دی همداسې ده نه داسې نه ده دا ته څه کوم خبره کې همداسې ده ډیره مننه مقصد په خیمانه پی کنه چې دلته لګول لار په سر دی لګول په خیمانه کنه صحیح ده بیا بکیږي بیا بکیږي که چې د بنیادی دغه وشي اقدام وشي نو بیا باندې کې یو بنیادی نه هم د سیلا شو نو لیدونکو را سره پاد شي بالا نور کې سیم شته درته خایو مهرباني ورور نن دې څه شي دی نن غلام علي غلام علي ورور څومره وخت کې دلته دا کار کوي زما اته کال کېږي اته کال دې کېږي اسی یو پښتنه درن کوم خفکیږي بمنه او غوسه کېږي بمنه دغه شان چې تل د لارې په سر لګولې ګورخه لیدونکو تاسو وګورئ دا شان چې د لارې په سر لګولې دي دسی د پښتني خويندې تیریږي او مونږ تاسو افغانان یو به د مشرقي تر ټولو کلک پښتنه مونږ تاسو یو مونږ تاسو چې د غیرت کیسه شي سیند ربو چې مونږ تر ټولو ډیر غیرتيان یو مګر یو تور سره چې په دې لار تیریږي او دا تصویر ګوري په دې سترګې لګيږي او تا دا زمينه برابر کړی دا ورته چې دا وګوري خجالت کیږي نه نه دا خلک دا بس دا ضرورت شه دا بس خپل راضي خپل سیند بعد ضرورت شه خوده پلاستیک خو کې پټ کې دي کنه کې پټ کې دي او دا چا ضرورت خو په پټم درته وای چې دغه د رومه تراک دامي په کار دي نه پټ دا چې د پټو قاتل چې دا تر سو نو ګوري خپل نه ال زانانه چې دا خپل راضي علي خپل کور ته به کل وړي ک کور کې یو خور ته خپل خور یا د خپل میرمن یا د مور په مخ کې یا دی ورندار په مخ کې دا شه د ښکارا ګرځوي شي لکه دلته د چیخي دلته د بازار د دلته هر رقم خلک راځي خپل یالي بس خو دې بازار تم چې سوکرا زیور را خوم دی او دی کور تور سره ده کنه دا خوم دی یو غیرتی انسان خور ده کنه دا خوم دی یو چالور ده دی یو چا میرمن ده आवाज من سره نه ده دکانداران سره ده کمپنی و ټول هر چا سره چې دی خ کار دی چې دلته لګي نه کار خو نه ده خیمان پینې جلد دی لګول یعنی فرهنګ د سې جوړ شوی چې دا باید ولګيږي خو خکار دی کنه دا یوازې ما سره نه دا ټول سره زه وایم چې خکار خو نه دی دا چې ټول لګولې زم په دې پیغام چې ټول خلک لګي مګر خکار دی کنه دی والا خکار خو نه دی چې وخور تیریږي ته خجالت کیږي نه چې دی باندې سرګي لګيږي والا خجالت کیږي نه بس خپل راضي علي دته د شیرزاد ولسوالي خلک خار ته راضي هغه چې التا دیوی زنانه پسې فقط پتش کتو باندې خلک مړی کوي دیته د چپلیار نام خلک راضی هغه چې دیوی زنانه پسې په مخ اړېدو خلک مړی کوي دیته د شینوارو نام خلک راضی چې د دیوی زنانه په مخ کې څوک اصل ووم ټخیږي خلک په مړی کوي او قتلونه کوي او دشمنانه په جوړیږي مګر دا غیرتی کورنۍ خويندې مند دلته راضی او به په دې شنه سترګې لګيږي دا اوس بازار ضرورت شه ده کنه د څه خلک دلته راضی کنه یا میړی نه یا غې نه بس پټه راضی شادریا چوړی ده خو
که په پټه کې دی خدا کنه په پټه ورته درته وځي دا شمه په کار دی تی ورته واخی دا اوس چې په پټه کې دی د سن ناراضی دا زنانه ناراضی چې دا راته نو چې ناراضی بیا به ورته سي لګي دا خوش دا خو بده خبره نه ده خپل راضی آلی ده یعنی ښه کار نه دی ښه کار نه ده ډیره مننه لیدونکو دا وګوره دا ورور چې اوس لری کوي لګیا دا شان لری کوي زموږ راتګ سره دا د دا ورور ترې لاړه د سره به څه خبرې وکړو راځه وروره ته چې ټول عمر دلته ولاړې خیر دی اوس نن را سره څه خبرې مو وکړه نوم دې څه دی نوم مې عرفان الله ببرک ځای کوم ځای کامې کامې وروره یو څه خبرې کوم زموږ خبرې به لږې توندې او لږې ترخې هیله ده چې بدې در باندې ونه لګېږي دغه شیان چې تا دلته را ځوړند کړي دا ښه کار دی که ښه کار نه دی ولا ښه کار خو نه دی خو دلته ځای نه نشته کنه چې بل ځای کې کېږي اوس ځای نه موږ ته را کړی او ځای کې به همدا یخی او ځای نه نشته بل ځای چېرته کېږي اوس خو چې ځای نه وي نو بیا به ته دا شیان د لارې سره ته را وباسي لارې سر اوس خو م بغل ته یخې دی او فلحال خو م بغل ته کړي دی کله دې بغل ته کړ اوس دې بغل ته کول چې زه را تلم نو دا خو بغل ته ته خو هغه ځای ته لګوره دا بغل ته دي ده ګوره ښه او دا چېرته اوس دا دې اوس کوم ځای دا خو مې اوس ګاک ته ورکړه دې دغه ځای دی ده دا اوس بغل شو صحیح ده او دا څال دی دا څال دی وروره ده دا خو دوا در سره پوګ دا دوا دی په سترګو زه در سره دا منم چې دا دوا د دې ته اړتیا ده مګر دا چې تا ورته دغه سیمه مخامخ خي کچیر ته تیم پټ کی دی او دا ټول کراچي وانان او ټول دکاندارانې پټ کی دی او دی وی خزي اړتیا ورته ای خو هغه راضی ته ته وي چې دا شمه په کار دی ورته راکا کچیر ته ټول د سینې ګوره کچیر ته ټول د سینې رښتیام چې یو خارای خي بل پټی خي یو خارای خي بل پټی خي دا سن زده چې بیا به تاسو څنګه راضی کیته پټ کی دی مګر کټولې پټ کی دی خو کده چاړتیا یې غدنه پختنه کوي سای شو پټ وای کو نو را مننه لیدونکو زموږ دا خبرې دلته په دکاندارانو او په هټیوالو ډیر خیم نه لګیږي ځکه دا خبرې شاید دوی لپاره ستغیږي او ستغیدیم په واقعیت کې مستغیدی خو دا چې نزاکتونه نه دي مراد کړي نو اړ یو چې په باندې کار وکړو لدغه ورور سره به وغږیږو چې د یو ځوان په صفت باندې ته چې په دې لار تیریږي او دغه ډول تصویران په کراچۍ باندې لګیدلی ګوري چې خپل خور خپل مور خپل وریندار د غوی سترګو ته ودرې او د غوی په اړه ملک فکر وکي او بیا د دې شیانو په اړه فکر وکي او دا وګوري زړه د دې څه راځي زړه تم ډیر نام امیدګی راځي په دې خبره زموږ سره د نامې پښتانه پښتون بس خالی پښتون نه نور سم نشته رې دغه دوکانونو کې د څه شیدو نه خرڅيږي د نه شو کیسونه هم د جامو والا د څه شو کیسونه کې د څه یو هغه یت عکسونه یې خېډبې پی د څه عکسونه پی د خزرانو د جامې چرې وګوره د شرمېږم زور تا کوم چې شرمې زرانه باندې شرمېږي دکاندار او دا شی در کوم امدي مارکیټون ته خو جبر ټول دکانونه ډکتي اندي شونه شو کې سونه دا باکې د چو کړي د سکسونه دی په چې بيخي آیا نه وتی دي دا کوسه کې لګ مخ خلاص دا سونه وګوره ته وی به واسه دا شو کور چې موږ نه کانو باران مسلمانان یو کنه موږ موږ مسلمانان نه نامي وکنه چې څنګه مسلمان موږ څه نه وي موږ موږ غیرت یو هغه پښتانه مړه شول چې کوم یو دا یو پښتون نه دی دا څنګه نامي دي اسلام شریعت موږ سره دا شی مانی نه مانی ولې مانی اسلام خو چې خزه کور نه بار نه وځي ضرورت ته غوسړی خزه روز جا سړو ته جامع خاوند کور کې ناشتي سړی او ته خزه او ته جامع او به په دې غشانو باندې سترګې نو په دې سترګې لګي دا ته مخامخ شي دا والا نه بلارې کې دا ما شومان د بازار کې ګرځي ته تاسو ګورئ دا دې ګرځي دا ما شومان ګور دا به سبا سره ګوري فاشا فساد شس کې دا خلک وای چې موبایل د دام موبایل ته تاسو د بازار کې خې سلیما خو بازار کې جوړه ده دا ما شوم دا ور دا ور کوړه ما شوم کار کې کار کې دا چې ته ګورځي دا شونه نه ګور دا به کور کې ساده بوخي هغه چا چې مسولیت دې ته دې شنه مخه ونی سي او مخه نه دی ولي هغه نه دا موږ حکومت نه ګيله کوو موږ عوامو نه حکومت یې هغه غمو کې دا ولې دا ورځ یو ته وي دا بل ورځ راوړ حکومت دې بازار کې وګرځي دا شونه بند کې تاسو ولې راوړي کې دې پټ کې دا خو سبا کې دي دا دوه تن نور سره خاریانو سره مرکی کو چې دا څومره بد تاثیر کول شي لاغي ورسې بیا د مسول چارواکو په سی ور شو دا غوینه به یو پختو چې ولې تر اوسه مخ نه دني ولي د شرم زه ده رورا بل دا چې ده دا جکم جن راضی به چاغه جن بند شي دا ساده لیبل باندې جوړ شي خوش وي لیبل باندې جوړ شي ګلاب به واچول شي به بل شي واچول شي دغه شی باید استعمال نشي څوک به مخ نشي څوک حکومت به مخ نشي چې دغه کار د سینې ونی شي چې باید دغه حکومت خو مخ ونني ولا کنه پدې منګو تاسو پویګو چې ته د یو سوداګر پتوګا زده یو خبريال پتوګا پدې پویګم چې کله تولید کیږي یو کمپنۍ یو کارخانه چې یو شی تولیدي نو غټ تجارت دی اړکیږي چې کمپنۍ والا ته وي چې زما لپاره چې کم تولید کې دغه پیکینګ دغه ډبې په دغه ډول مو جوړه و په بل ډول جوړ کا او دا ولګه د سګي تاسو ملامت یې کنه تر اوسه پوری مدا مسولیت نه دی ادا کړی نه دا مسولیت نه دی ادا شوی او دغه شوی هم نه دی
او د څوک راغلی هم نه دی چې ووایي چې ولا دا معامله داسې مه کوئ دغسې برابره کوي. حکومت لم په کار ده، د عوام لم په کار ده، او د دغې لم په کار ده، تجاران لم په کار ده چې باید دا معامله صحیح برابره وي. یعنی اوس خو زه راغلم، اوس خو موږ درته ویل حکومت تر اوسه نه دی راغلی، تاسو ته نه دی ویل چې دا شیان خرڅول په بازار کې دغسې تصویر لګېدل زموږ د فرهنګ خلاف دی، زموږ د کلتور خلاف دی، زموږ د عقیدې خلاف دی. موږ مسلمانان یو، موږ که څوک د اسلام ضد یوه خبره کوي موږ تاسې لارینونه کوو، موږ تاسې ځان سوځو، خلق نړۍ په بل اړو، ولې چې مسلمانان یو. مگر په څومره عادي شیانو باندې دغه خپل اسلام خرڅوو؟ دا اوس هم چې تاسې دا خپل مسؤلیت اوس ادا کوئ له دې وروسته؟ ولې نه ادا کوو چې څوک حکومت والا راشي چې بندې کړو خپله دا بندېږي، بیا یو هم نه راوړي، بیا ولا کې یو پیغام هم داسې وکړي چې یو یې ونیو بندې کړو بس بل یې نه راوړي. درنو لیدونکو، زو د اطلاعاتو فرهنګ ریاست ته د اطلاعاتو فرهنګ له رئیس صاحب سره غږیږو چې زمونږ استاسې فرهنګ استاسې لپاره ډېر امکانات راځي، بودیجه مو مصرفیږي، د دې لپاره چې د دغه شیانو مخنیوی وکړي. نور مسؤلیتونه هم لري، خو دا هم د مسؤلیت برخه ده. ولې مو تر اوسه د دې مخه نه دي نیولې؟ ولې مو دغه شیانو ته اجازه ورکړې ده او کله به د دې مخه نیسي؟ دغه پوښتنې دي چې لاغوی کوو، هغوی به ورته ځواب وایي. راسره پاتې شي. درنو لیدونکو، د اطلاعاتو فرهنګ ریاست ته راغلو او دا چې د دوی مسؤلیت څه ده په دغه برخه کې د غیر اخلاقي تصویرانو لګیدل په بازار کې په کراچیو باندې، د دې د مخنیوي لپاره دوی کړي څه دي او د دې نه وروسته به څه کوي، دا به دوی وپوښتو. رئیس صاحب ډېره مننه چې غاړه د کې خو د خلکو غږ کې مونن په دې کار کړی چې په جلال آباد ښار کې په سیمساري پلورونکي او دوی په کراچیو باندې دغسې تصویران لګولي چې د یو پښتون د یو افغان په توګه باندې زه د لیدو توان نه لرم، یعنی ماته ښه نه ښکارېږي. او د یو نارینه په توګه خو هلته هغه ځای د ښځینه و دی، ښځینه زی راځي. دغسې تصویران دي چې زموږ استاسې د فرهنګ، زموږ استاسې د کلتور او زموږ استاسو د عقیدې سره مطلق په ټکر کې، د مطلق خلاف دي. د دې د مخنیوي لپاره تاسو تر اوسه پورې څه کړي دي او څه کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې او استاسو درنو لیدونکو ته سلامونه او احترام وړاندې کوم. هر هغه غیر اخلاقی تصویر چې په خارج کې لګیږي هغه زموږ د کلتور او فرهنګ خلاف دی. او تر ډیره پورې چې زه ستاسې هغه د سوال نه پوه شوم، هغه دا ده چې دغه عکسونه تاسې د درملو یا هم د تولید را وارد شوو توکو باندې هغه تاسې زما په نظر د همغې ته اشاره ده. من د وارداتو په برخه کې په جدي ډول ستونزه لرو. په هغه واردات چې د نورو هیوادونو نه راځي یا د هغوی د فرهنګ مطابق تولید کیږي، که هغه مثلا په هره برخه کې د میکپ نه نیولې تر بیلابیلو برخو پورې دا د نورو هیوادونو د خپل فرهنګ مطابق تولید کړی دی، اوس موږ هیواد ته راځي. په دې کې څو مهم موضوعګانې دي. اول، کله چې دا خپل د افغانستان هیواد ته داخليږي، دلته دوی د ګمرک خپل یو برخه ده چې هغه ګمرکیږي او محصول نه وروسته پروسس دی چې هغوی باید اول دې ته متوجه اوسي چې اول کیفیت ته وګوره وکتل شي. سټنډرډ اداره بیا لرو، د هغې نه وروسته سټنډرډ کې باید د دې ټول آباد کتل کیږي چې دا څومره په کیفیت برابر دی، چې جوړ دي چې نه دي جوړ. همداسې تجارت عین کیسه ده چې د تجارت ریاست لرو، هغوی تجارت چې کله مالونه راواردوي دلته یو مقررات موجود دي. متاسفانه دغه ټول مقررات تر خپل لاندې کیږي، موږ ته قاچاقي مال یا بازار ته داخليږي. یعنی هغه وخت سره چې کله دغه ټول پروسیجر مات شي، د هغې نه وروسته په نهایي پروسیجر چې ښار کې کله مال توضیح کیږي، د دې مخنیول اسانه کار نه دی، ځکه په بازار کې تیت شوی مال پروت دی او د دې مخه نیول آسان نه دي. رئیس صاحب، موږ ډیر بحث په دې کوو چې دغه تصویران چې هلته دي د زموږ استاسې د فرهنګ خلاف دي، زموږ استاسې د عقیدې خلاف دي. اصلا موږ تاسې پښتانه افغانان یو او دغه تولیدات که په اروپایي هیوادونو کې کیږي مثلا او که په هندوستان کې کیږي یا مثلا که په نورو هیوادونو کې کیږي، خو زه د هغوی فرهنګ دی مثلا د هغوی عقیدوي لحاظ هم هغوی مشکل پکې نه لري، د هغوی کلتور هم ورسره مخالف نه دی. زموږ استاسې کلتوري مخالف دی، موږ تاسې افغانان یو، پښتانه یو، د دې مخالف یو. خو هلته خلکو چې یو ورځم د اطلاعاتو فرهنګ ریاست یا څوک را نغلل چې موږ ته وایي چې دغه شیان یوازې تاسې نه، چې هیڅ یو اداره تر اوسه ورغلي نه ده، د اقل دومره ورته نه دي ویلي چې د دغه شیانو لګېدل ښه کار نه دی، پاتې خوی جګول، پاتې خوی مخنیوی. ښه، یو څه چې هغه څه چې تاسې وایي د منحص د یو پښتون فرهنګ او د دې ترویج لپاره زموږ ژمنتیا نهایت زیاته ده او ورته ژمن یو. ولې ما تاسې ته هغه پروسه تشریح کړه،
کچیرته یو وخت چیرته لګیدلې وسی دیوالی ادبیات یم مطلق مخنی ولې شو غرزولې شو لری کولې شو ختمولې شو لمنځه بلو کچیرته یو مزخرف فلم وسی زی په مغه سات لمنځه وړلې شم کچیرته یو پروډکټ ویږي کې به قانوني مسائل دي زه دا غکوم چې دا مطلق ډول د قانون او زمنګ د فرهنګ خلاف کار دی باید مخې په مسلسل سلسله واره ونیول شي دغه پروډکټ غیر قانوني یا په یو یا په بل نوم باندې راځي زمنګ د بیلابیلو دغه څومره کړی چې د دین راتیریږي بازار ته راځي زه په بازار کې دومره قوت نه لرم چې د بازار نه بیرته دا شی راټول کړم موضوع دا ده چې زمنګ کاری لوري او دا زمنګ یو فرنګي غیر د فرنګ سره لوی جفا ده ولی منګي مستقیم نشو حل کولای دا چې کله په دغه سلسله تن منګي حل نکو دا د یو اداري یا د یو زمنګ مشخصا اغه نه چې موږ داخل لاړ شو په دکان باندې چا پوچو ډیره مننه دا کار دی چې که فلم وو که چیرته سیریال وو که چیرته اخلاقي دغه سیو موضوع دا موږ په مغه سات هلو که تاسو چیرته موږ په مغه سره خبر کې جریان کې مو چې موږ دا مخنیسو ول دغه سیو مسائل چې دی دا یو چینل دی دا یو مستقیم د تو ادارات مشترک کړ دی زمنګ هم دومره دی چې توسيه ام په هوی او په زمن کې دغه به موږ ورته د خبره وکړو چې تاسو غاړه ده کړي ولی د دې دایمي مخه په هغه وخت کې نیول کیږي چې کله سټانډرد مخونی سي کله د هغه چې د هوا تر نه نوځي کوم قانوني چینل باندې عمل ته ضبط شي دا غي نور سم کولای شو چې د دې مخونی سو ډیر زیات مننه رئیس صاحب موږ زو هڅه کوو ک وټوانې دو د ګمرک ریاست نظر مخلو چې دوی ولی دلته راوړلو ته اجازه ورکړي او د نور مو سټانډرد ادارې ته مرزو چې اغوی د مخنیوي لپاره ولې کار نه کړ لته سړي رمنه چې حاضر شو مرکې ده لته سړي مننه کور مدان خیر وسې درنو لیدونکو د ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنہ مسجد چې مشهور په چارا سیاب مسجد د دې مسجد خطیب مولوی صاحب عبد الغفار سره یو و مغختل چې د دې موضوع د خص پړنې لپاره او د چې د شریعت له نظر دغه ډول کار څو حکم لري څنګه ده مولوی صاحب پاړوي مولوی صاحب په جلال آباد ښار کې په سمساری او پلورونځیو کې بربنډ عکسونه په توکو لګیدلې دي او داسې توکي هلته خرڅیږي چې هغه زموږ استاد د فرهنګ زموږ استاد د کلچر او زموږ استاد د عقیدې خلاف دي عموما په توکو باندې د لوسو عکسونو لګیدل بیا په دلاغې نه ګټه کول د اسلام نظر څه حکم لري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين فرق الله العظيم دير معزز محترم عزت مند زانان اول استاسنا مننه کوم چې ډیر یو ناشنا پختنه من تراوړل دغه سي لکه دي الله حکم داد يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا اخر کو خری تاسو هغه پدمکه کی دی حلال پاکی دا ولا تتبعوا خطوات شیطان تاسو تابعداری مکوئ دی قدمونه شیطان انه لکم عدو مبین دغه شیطان چې دا تاسو لپاره دشمن ښکارا ده اوس راځو دی ته چې تجارت امدارنګ حلال رزق عبادت ده خو په تجارت او په حلال رزق چې ته ګټې چې الله ورته په اسلام کې ورته عبادت ویل سوې د څه کړنې کوي لکه په تجارت کې دروغ وي همدارنګې لکه تاسو ویلې بعضې اشیا دي د اشتهاراتو دپاره د خلکو د توجه جلبولو دپاره بربنډ عکسونه پرې باندې لګئ دی به په دې باندې تجارت کوي هر هغه شی چې په اسلام کې ناروا ده د هغې ګټه هم ناروا ده مولوی صاحب د دې په عذاب په اړه که وغږېږي چې څومره ډیر لند لند د دې عذاب څومره دی څه ډول عذاب لري خبره تر اذن هر هغه شی چې په اسلام کې ناروا ده د هغې ګټه هم ناروا ده حدیث پاک کې راځي هغه سخترین عذاب پوره د قیامت هغه لپاره دی عکسیستونکو ده موږ په اسلام کې دوه قسمه عکسونه ته شریعت د ضرورت په اساس باندې جواز ورکړی ده یو به طور مثال نن سبا په پیسو کې عکسونه دي چې دا د وخت ضرورت ده یا به طور مثال په پاسپورټ او تذکرې یا اسنادو کې ضرورت پیښیږي د وخت ضرورت ده دا جایز دي او داسې عکسونه په یو شي باندې لګول چې د هغې توجه
بلکې یو طرف ته نه بلکې بیدینی طرف ته اوړي او قسمه قسم خطرات په درونو کې دا په قطعي صورت سره چې دا څه شی دا ناروا ده حرام ده نو موږ مسلمانان ورونو ته دا عرض کوو چې داسې عکسونه چې په هغې باندې ټولنه خرابیږي داسې عکسونه چې په هغې باندې د انسان ذهن بل طرف ته ګرځي دا شی د اسلام له نظره ناروا دي او بلکې دې کې یو بوی مشکل مینځته راځي اوس ګوره قرآن کریم کې الله فرمي ولا تقربوا الزنا تاسو زنا ته مه نږدې کیږئ نو څنګه زنا الله حرام کړي هر هغه کارونه چې سبب د زنا ګرځي هغه هم الله حرام کړي نو دغه بربنډ عکسونه چې دي دا سبب دی بدفعلۍ ګرځي موري صاحب غواړم یو بله موضوع مور سره شریک کړو نه یوازې دا چې دغسې عکسونه دي که څه هم دا د وخت اړتیا ده خو د خزینه او هغه څه چې خزینه باید خپل د عامو کالو لاندې اغوندي دغه توکي په بازار کې د سرک په سر خرڅیږي ورسره دغه عکسونو مسایل دغه شی په ټولنه څومره بد اغېز کولی شي او د فحشا خپرېدو سبب ګرځي بلاخره که د دې نه وروسته کوم مسایل راپیدا کیږي فحشا خپرېږي د دې مسؤول به څوک وي که ډېر لنډ په نیمه دقه کې ووایي چې دا به درته وایو هر هغه شی چې هغه توجه بل طرف ته کیږي لکه زنه مثال په طور باندې سینه بندونه دي یا بل څه دي خرڅېږي که چیره دا په داسې یو ځای کې خرڅېدلی چې هغه جلا یو د زنانو بازار وي زنانو په زنانو خرڅ کړی دا به یو څه ضرورت په اساس باندې یو شی به و او داسې دغه نارینه یې خرڅوي زنانه ورته راځي نو په ځای د دې چې یو اصلاح راسي ډېرو ځایونو کې د دې نه یو فساد خور شوی ده د دې مسؤلیت په هغه چا باندې څوک دغه کارونو ته زمینه برابروي لیدونکو د ننګرهار د نورم او سټنډرد ادارې ته راغلي وو دا چې دوی په دغه برخه کې مسؤلیت څه لري تر څو دغسې توکي چې په پوښونو باندې غیر اخلاقي تصویران دي لکه څنګه چې تاسو په خپرونه کې ولیدل د دې د نه راوړلو او د مخنیوي په برخه کې د دوی مسؤلیت شته که نه که شته څه دی ولې نه ده دا کړل دی پښتو رئیس صاحب فخرالدین اخلاصمند رئیس صاحب پوښتنه خو مو واخیسته چې جلال آباد ښار کې په کراچیو باندې هغه سمساري توکي خرڅېږي چې په ډبیو باندې غیر اخلاقي تصویران چې هغه زموږ ستاسو د فرهنګ زموږ ستاسو د عقیدې خلاف دي په جلال آباد ښار کې ښه په آزاد ډول باندې خرڅېږي مګر مخنیوی نه ده شوی هغه چې لیدلی ماته د یو پښتون په صفت باندې ماته د یو افغان په صفت باندې شرم ښکاري هغه چې هر پښتانه ځي په هغه لار تیریږي هر افغانه د هغوی د لیدو نه دي مګر خرڅېږي مسؤلیت یو څه تاسو ته راځي چې تاسې د نورم او سندرد اداره یاست د دغه مخنیوي لپاره دغه توکي باید رانه وړل شي ولې تر اوسه مخه نه ده نیول شوی ډېره مننه زر صاحب سلامونه تاسو ته او ستاسو لیدونکو ته ډېر خوشحاله یو چې تاسو زحمت سلی او خپل وخت هم ځای کړی ګرانو ننګرهاریانو ته به دومره ووایم چې د افغانستان د سټنډرډ ملي اداره په ننګرهار ولایت کې د ساختماني او نفتي توکو د کنټرول کیفیت په برخه کې کار کوي عمده وظایف یې د سټنډرډونو جوړول دي د اړوند توکو البته او په ولایتو کې او بندرونو کې د هغوی تطبیق ده موږ هم په ننګرهار ولایت کې د نفتي او ساختماني وارداتي موادو د کوالټي کنټرول یا لابراتواري ټیسټونو دنده پر غاړه لرو دا چې کومې موضوع ته تاسو اشاره وکړه اول خو یو ستونزه دا ده چې دغه توکي اکثرا یا اکثریت یې په د هیواد څخه بهر تولیدیږي نو په دغه برخه کې د پایکینګ برخه کې البته د سټنډرډ ملي اداره کوم مسؤلیت نه لري فلحال لپاره ځکه که چیرې داخلي تولیدات وي او د هغوی د کنټرول او د پایکینګ دنده موږ ته وسپارل شي نو د شک بدون د شکه چې موږ به دغه مسله تعقیبه وو اما فعلا په دغه برخه کې د ننګرهار سټنډرډ ملي ادارې مسؤلیت نه دی او دغه برخه کې موږ ته کوم مسؤلیت نه راځي کیږي خو د خیر اوسې ډېره زیاته مننه رئیس صاحب مننه ډېره مننه لیدونکو د ننګرهار د نورم او سټنډرډ ادارې مسؤلین وایي چې د دوی کنټرول او مخنیوی د دوی مسؤلیت نه دی او د دوی په لایحه هغه کاري وظایفو کې د دوی مخنیوی نشته نو زو د سوداګرۍ خونې یا هم د سوداګرۍ له ریاست سره دغه موضوع شریکوو چې دوی ولې هیواد ته به جلال آباد ته د دغه شیانو راوړلو ته اجازه ورکړې ده غواړو چې له هغوی هم ځواب واخلو او د هغوی ځواب سره تاسې مرسته پاتې شي
درنو لیدونکو د ننګرهار د سوداګرۍ او پنګونې خونې سوداګریز مرستیال زلمی عظیمی صاحب خاطر غلی او اغه نیوکه چې په سوداګرو شته چې دوی ولی دغه ډول توکي راوړي او دلته په بازار کې به خرڅيږي او د خرڅ اجازه لري دوی سره شریکو لدنه جواب اخلو اجي صاحب په جلال آباد خار کې په کراچۍ وباندي د سیمساری یا نور توکي د خرڅيږي چې بربند عکسونو په لګیدل دي زموږ استاد د فرهنګ زموږ استاد د کلچر او زموږ استاد د عقیده خلاف دي زموږ لپاره غد منلو وړ نه دي ځکه موږ افغانان او پښتانه یو غشان زموږ د فرهنګ سره بيخي په ټکر کې دي نیوکه که په دولتي ادارو شته چې هغه مخنیوي نه کړی هغه خپل جواب وای او وی په تاسو نیوکه د چتا سوال اجازه ورکوي شل تر ازي بسم الله الرحمن الرحیم حقیقت شته چې داسې ناخوال شته اکثره تجاران مثلا تاسو ته معلوم ده چې په یو شکل نه دی ښه داسې اشخاص شته په دې تجارانو کې چې هغوی د شخصي ګټې په خاطر باندې هغوی فرهنګ ته نه ګوري اسلامیت ته نه ګوري او د خلکو هغه انسانیت او شرافت ته نه ګوري د شخصي ګټې په خاطر کیدای شي دوی په داسې مالونه واردوي چې البته دا کیدای شي قانوني شکل به ونه لري یا کیدای شي په ګمرکونو په مرزونو یا بنادر باندې به دا مال نه واردوي البته دا د قاچاق په شکل باندې افغانستان ته راداخلیږي او دوی د شخصي ګټې په خاطر کیدای شي داسې تجاران وي چې دا کار وکړي یعنی دا په قاچاقي ډول باندې راځي سوداګر ترې خبر نه دی اساس اتحاد دی خبر نه ده بالکل دا په قاچاقي شکل باندې راځي یو تجار د شخصي ګټ په خاطر چې خپل ایمان خرسي خپل وجدان خرسي نو د کې ټول تجاران مقصر نه دی البته یو کس به داسې کار به کوي او تاسو خو یو خونه لري سوداګري خونه ده مخنیوي لپاره به تاسو څه کوي ژمنه څه ده چې تر څو مخنیوي وشي ځکه هغه تجاران هم تاسو اړوند دي تاسو پر رهبری کې تاسو مشري لري بالکل صحیح خبر ده او البته مونږ خو بدبختی هم دلته دی چې زمونږ اداري یا حکومتي سانګي یا شخصي سانګي تاسو دا بهتره معلوم دی چې هغه مسولین چې په اداراتو کې ناست هغوی صحیح په خپله نظارت نه کوي زه په دې کې البته په دولت باندې غږ کوم په حکومت چارواکي باندې غږ کوم چې ولې دې صحیح نظارت نه کوي که په قاچاق په ډول باندې راځي زموږ اسلامیت ته زموږ مسلمانۍ ته ضرر رسېږي جامع ته ضرر رسېږي په کار چې دولت د هغې په کلکه نظارتو کې په کلکه دې مخنیوی وکړي او زه په ټول افغانستان سکتور خصوصي تجارانو باندې غږ کوم انشاءالله زما پیام به ټول تجاران اوري اول زه شخصا زه ځان درته یادوم همداسې نور تجاران تجار هیڅ کله نه غواړي چې مثلا خپل جامع ته خپل ملت ته خپل حکومت ته خپل خلکو ته ضرر ورسي شته ما مخکې مې یادونه کړو داسې یو شخص به وي چې مثلا د انسانیت نه او شرافت نه بل لري د خپل شخصي ګټې په خاطر دغسې کار کوي مونږ خپله شخصا انشاءالله د ده نه بعد به مونږ په کلکه به دا پیګیري کوو په ګمرکونو کې رئیس د ګمرک سره د نور ګمرکاتو سره دا موضوع به مونږ شریکوو چې دې نه بعد انشاءالله ټول ارګان ټول مسؤلین پرې خبر کړو ډیر مننه حاجي صاحب خیر احساس نن مننه خیر اوس درنو لیدونکو د سوداګری خونې د سوداګریز مرستیال نظر تاسو ولې د منی چې ستونزه شته خو د مخنیوي لپاره به دوی اقدام کوي دا چې لدی وروسته به مخنیوي کیږي کنه راتلونکو کې معلومیږي هڅه مو وکړه چې د ګمرک ریاست نظر مو واخلو چې دوی ولې غیر قانوني مواد هغه څه چې زمونږ د معیارونو زمونږ د فرهنګ زمونږ د کلتور زموږ د ارزښتونو په خلاف دی هغه ته ولې اجازه ورکوي خو ګمرک رئیس صاحب په ځای نشته وایي چې اوس نه یم نو د خلکو غږ د دې خپرونه مو هم دومره وه د حقیقتونو راسپړلې پر موږ قضاوت کولی پر تاسې تر بیا چې زه ایمل ظاهر د خپل کمرمین زبیر سهار سره ستاسې درنو چوپړ ته راځم المو مل